والدارية ايش ولي جورنر ده تبيمسي هلا شل زلمي قولي بيكني شل زلتي ماتا هوالدار هوالدار مكوا اسي توسي براسا ويا اسي توسي هلا كخوزي باك داخلة كغزر كري دا كانا نوصن توب خبرت اخو روخ كنا شكنا نرورتي سيشي غبالة تبيم كانا او باقی دی خودی پاکی سی چوکا بیا زماغ و خچی دتا ویمو کنه آره سپگیم ده خبرو چلز دکوی ایسا دانانو گولا تم ما تا دووای ده خبر ما چوکا افسر دیو کزیم نو بچی سی نیر خوزیم وستاسی خودی پا توکی والدر کی داستان نصیب دی سمشا گولا سمشا که دو تکی وی کلمه زبان یو که دو تکی پاکستان ته به بدل کړ وی داسې خانځه لکه چې پیشو دې بل شوی وته جاری کیسه به یو خبره دې کوم ته په ما سې لیکل کې خپل نوم نشي لیکلی په ما به سې لیکلی او داس خط ناسې کوي ته به وې ځان نه پرنجو باندې سترګې تورې هسې مړې چې خدای خبره چې نو پړه تلای چا ولدار کړی درې هی سلیتوب ځکه سلیتوب دا والدلی چې ما غسی ده که نه دا مې پنځه مخلوان په جال کې نیولي ځان پل کا ولې په اوبو کې د کبان نیول څه کیسه وکړم دته وکړم دته کیسه مړه په کیسو خو دې رالې زهره شنه کو شنه کېلې راباندې وکړې کیسې ته غوږ کېږده ما دا کیسې ته غوږ کېږده وایې اوله ځای شه چلو چې ولې وځم توپک تاسو دې وځم به زه خبرې ته اول غوږ کېږده داسې چلو داسې چلو کنه چې پنځه مخلوان را روان داسې لاره باندې شاباش د بل طرف نه چلی زه ور روان څه ګورم چې نه ګورم چې ګورم که نه ګوره ګوره بس مړی هغې چې زه ولیدم که نه نو بس توپکونه را واخېست او ډزې شروع کړې شاباش ما ویل ما سره تاسو دا کار کوي بس ما ته ما چل وکړه پوه شې ډزه دوزه ډزه دوزه بس کله هغې مخکې زه ورپېژنم کله زه مخکې هغې راپسې ما یا ته په خدای باندې بال کښې نه کېږه لکه نیوی نه را کول مله ما یو چل وکړو بس تافیانې مې ځکه چې تافیانې ماشومانې چې خوري بس تافیانې مې داسې ولوویستې که نه بس چې دې څنګه تافیانې را ټولولې که نه داسې په مزه مزه ورغم او جال مې پرې ولوویستو او لکه او لکه د مرزان مې په جال کښې چې دن را ونیوه او خبرې چې دا کارنامه هلته حکومت ته پته ده خاندې ولې ولې خاندې د خندا خبرې دي چې حکومت ته پته ولګېږي چې داسې لویه کارنامه کړې په جال کښې پنځه مخلوان نیولي دي هېکدم یې اولدار کړم ځان پوهې کا پنځه پوډریانې نیولي وو نشې کړې وه د ولې هغه اته وي زه د سرې سپۍ نه وم خلک ما اس مازغه ده له مخه را پوه م اسې اولدار صاحب یو تپوستنې کوم تپوس ګوره څه کوې تپوسونه کوه ما نه چل زده که چل ټوله مخ بس سپۍ ګزت نه کوې اسې دا قبله په نرخواته ته ولې ګورې داسې دا کاګه ولې ګورې ما دا لویه کیسه ده چل وکړه چل داسې وو چې دوه مجرمان وو که نه یو داسې مغرب طرف ته ناست وو بل مشرق طرف ته که نه دواړو ته مې داسې په یو نظر کچې شاباش یو سترګې دې خوا کچې وو بل دې خوا ما له بل لږ ساعت پس ګورم بس په ځای ودرېده بس د قدرت کار دی د قدرت کار دی نه نو سینه مې نه هم دته میلو نه شو نه مړه ولا چې وال مې وخوره په ایمان چې وای ته وال نه منم په ایمانه ته مې دای چلو که نه چې دا سترګې مې کږې شوې که نه نو بس مجرم مې لونیوو که نه یو طرف ته مجرم ولاړ وو او بل طرف ته چې کوم دی جی سپي صاحب ولاړ وو بس جی سپي صاحب راته وي را باندې کپې دې وایي یو سوله تل ما ویل وای ته پرېږدې مې ده چې اوس تماشا کوه بس ورمنډه مې کړه چې ورمنډه کړه تش څه چوسه تش ما یو څو لټې یو بازیګرې مې چې په وایې چې ومې کړې په جی سپي صاحب مې را باندې کړې خانده ماما دا نو خاندم په دې چې بیا ما ولداري درکړه نو ولداري نو خبرې ته اول غوږ کېږه نو بیا کوه اول خو خبرې ته غوږ کېږې څه ویم څه نه ویم څه خبره کوم څه خبره نه کوم عجیبه سړی ما دا نو څه خبرې ته غوږ کېږې څه ویم څه نه ویم بس هغه جسمي سره دا پته ولګېده که نه چې مدې هغه ولې خو هغه زه په نورو سپیانو خوش کړم مګر سمې خوش کوي زه داسې خوشېده غوی ما زه کوږ وږې کړم مېم ورته وایم ځي زما ما څه وګورې چې چا سما څه څه کوي بس چې زما د سترګو چې وکړه چې دا خو شمکور دی که نه بس نو دغه چې پرېږده که پرېږدئ
پیلی دام دیتا کسو نیشتا دیتا نام پاکای زکتا پا جال کی پینزا مخورانی اولی ایک دام یا چیزا اولی کلو اول دقیقا موال داری کم دان پی کار ریشی نو کریم چی پا دیدی اول داری ریشتی دیتا کسی پا خودی کمال دی کلی دی گوش ساجوان پاکای او چا خبری تا پا خودیت بارو کپا ما بیخی روز از روز کوتا هم نزم اوچه زمان تقریبا شپو گوه میشتی پزم کوتا من کال پزونه کت بازی تا ولی کورتا نیست کسا تا کن کنم ده چلو کنم چه کور کرو ما مشومی چه کم دینه اولانه کوری سیده چه اولانه کوری ما داده که شایی توب زدکا برین شایی توب زدکا نیست برین ما دا نسامی دو نیست دکم وی من پلاتا ویتی نیست دکم سیده جو خلاصا چنک پلو تو مالا تینا پلو تو باسیو ایلیه اوزان نیتو کو چه باس چون نکوم نلوی که چه بلا بازی کم چه جو خوالا کم خزم بیوشتیو بس خزم ما بلانجاو لیجد بس که نیزو نیزو آغالیب هم چه دی پایو سرگران دادوست خباس تو لندو کل را گون چه وی نده خوزه پا کازه بدا بس ما دا گل شکری میاشتا دا کری مالا کوئی کپنه نده کار دیزی غلک چی غلک تی دا توپک سوک داسی خالی تا چی نو سیب دیرش کالاو چو دس می بینه دی کری پوخ می دیوال تا زورند که ایشتال مو وید کسا ایشتال بنوی یاد کسا چی بل جا تلا چو آل تا دیو تی کو لازا چه بوز کو کنی چا دی بسی بطوری چی میشه کم دیو مالا بیا مز کماره خراب بی دادا کم دیو روانی وید دادا ولی جاری ماشوم ولی جاری تا پوستو که چه ولی جاری نا دیده جاری ولی دیده جاری جاری بسیسته که دیده که جاری نا چی دی مور پسی جاری